عايزانو منګه د ارتفاقاتو په باره کې خبره کول. انسان په دغه دنیا کې اوسیږي، دته د خوراک سکا کوم ضرورت دی؟ اسلام دا وایي چې دا ستا ضرورت دی، نو کوم شی چې ستا ضرورت دی داغه حاصلول هم تا دپاره ضروری دی. نو کسب الحلال فریضه بعد الفریضه، ضرورت پوره کول، خپل ژوند آسانول دا ستا فطرت دی، او دنه بغیر ته ژوند نشي تیرولی. نه دا فرض نه وروستو فرض دی، خو مقصد باندې د ژوند سړی سمجوته ونه کړي. هغه اقترابات دي ستا د ژوند مقصد دی چې ته خدای سره قربت لارې اختیار کړي، دا ستا ضرورت دی، دیته ارتفاق او ارتفاقات وایي. دا ټول انسانیت په یو خاص ترتیب سره ترقی کړی ده. ارتفاق اول کله چې په خپله غور وکړي چې د انسانیت به یو ځای نه ژوند شروع کړی وي، نه دا د کلي ډېر سیده ساده ژوند و، دې ته ارتفاق اول ویلې کی. دې دپاره چې انسان کله ژوند تیروي دغه ژوند ډېر ضروریات هم ډېر ابتدایي شکل وي، نه دا بنیادي شرطونه مونږ د باندې خبره کړې ده. کلی چې لږ زیات شي بیا خلک ټول ځای راجمع شي، خرید و فروخت شروع کړي، معاملات شروع کړي، نه د سره د خار ژوند شروع شي، دې ته ارتفاق دوم وایي. او پنځل له شیونو باندې خبره مونږ کړې وه. دغه سلسله تقریبا په هر ځای کې وجود عمومي، نه د سره معاملات پیدا شي، لین دین پیدا شي، ادارې پیدا شي، دغه د چیک اینڈ بیلنس یو سیستم پیدا شي، نه دا قومي ژوند دې ته ارتفاق ثالث وایي. دریم ارتفاق، دا شیونه لکه څنګه انساني قومونو کې ښکاري، په یو فرد کې هم ښکاري. چېرې کوم یو سړی اخلاقي حواله سره د ارتفاق اول سړی دی، کوم یو سړی اخلاقي حواله سره د دوم او د سوم دی، نو کوم یو سړی چې ورکوټي ورکوټ ورکوټي شیونه مایند کوي، ورکوټي ورکوټي شیونه شماري، معنا دا شوله چې دی بالکل د ابتدایي دور سړی دی. او چا په سینې کې وسعت ډېر زیات دی، دا د ارتفاق رابع د سلورم ارتفاق سړی دی چې دې باندې مونږ خبره کوو. ارتفاق ثالث کې مونږ مختلف شیونو باندې خبرې وکړلې، او مونږ دا عرض کړی وو چې بادشاه څنګه پکار دی، په بادشاه کې کوم قسم صفات پکار دی، په بادشاه کې هوښیارتوب څنګه پکار دی، او د بادشاه سیاسی مهارت څومره پکار دی، هغه د پاره شرایط څه دي، او دا هغه طرز او طریقه څه ده، او اسلام دته دومره اهمیت ولې ورکړی دی. بیا مونږ د بادشاه سره کوم عمله ده چې هغه د بادشاه د ملکی ترقی د پاره کوم پلاننګ او منصوبه بندی ده، په هغه کې ورسره ممد او معاون دي، کوم خلق به داسې دي چې هغه به خپل ټیم کې ساتي، کوم خلق داسې دي چې هغه به خپل ټیم کې نه ساتي. نن یسو خبرې مونږ کوو، کوم کسان چې ته خپل ټیم کې ساتي، هغه خپل خپل ذاتی ژوند په مقابله کې ستا ژوند سره تړلی دي. نه دا فقه یو قاعده ده چې یو سړی د چا په حق کې تړلی وي، یو سړی د چا په حق کې تړلی وي، نو د هغه خرچه په هغه سړی باندې ده. یو مثال در کوم، یو جنې آزاد جنې ته راولې خپل کور ته، په نکاح کې ستا راغله ده، د نکاح په رسی کې دا تا وتړلی شوله، نو اسلام کې د ده خرچه ستا په ذمه ده، ځکه دی خپل سم نشي کولی، ولې ستا کور سنبالوي، په خپله ذاتي ژوند ځان ته نشي کولی، ستا بچي سنبالوي، ذاتی ژوند نشي کولی، تا ته ژوند اسانه وي، د ده خرچه ستا په ذمه ده. همدارنګه خلق ذاتی ژوند پرېږدي او بادشاه سره کومک کوي د انساني معاشرې ترقی دپاره او د انسانانو ژوند اسانولو دپاره، نو د دو خرچه د چا په ذمه ده؟ د ریاست په ذمه ده. مخکې بادشاه او اوس باقده ریاست ته، ځکه چې بادشاه کوم ځای کې چې ټکې د ټکې استعمال شوی دی، دنه مراد یو فرد نه دی، بلکې ما گزارش کړی و چې اجتماع عقلاء القوم و مبرزیهم، دغه قوم دغه علاقې کوم هوښیار ترین سړی چې وي، هغه به دغه ذمهداریانې په سر باندې اخلي. نو شاه صاحب دا خبره کړې ده چې د دې ذمهداري به په دې سړي باندې شي. یو دویمه دا ده چې د دغه سړو په ذریعه باندې کوم کوم علاقې او کلی کې چې دا خلک دي، بادشاه به دې باندې نظر ساتي چې دوی خپل پوزیشن، خپل عهده، خپل حیثیت، خپل اهمیت چرته خپل ځان د پاره خو نه استعمالوي. زه د بادشاه مشیر یم، تا ته پته ده، او په دې کې دی هغه باندې خپل حیثیت ثابتوي،
د داسې سړی ګوشمالی ضرورت دی، د داسې سړی د تربیت ضرورت دی. یو خبره داش والا. دویمه دا ده چې دا خلک ټیکس راجمع کوي د ریاست د مضبوطی د پاره، د بیت المال د ډکولو د پاره، د غریبانو د مدد د پاره. هر یو کس نه به ټیکس نه اخلي، ټیکس به کاروباری خلکو نه اخلي، او هغه اموالو کې به اخلي چې هغه نامی دي. نامی هغه شي ته وایي چې په هغه کې بڑوتری راځي. مثلا بیزی دي، نن سل دي، او سبا کېدای شي یو نیم سل شي، پنځوس بچي وشي، څوک دي کاروبار کوي. دا اموال نامیه ده. همدارنګه فصل دي، فصلونه کېږي، نوي نوي فصلونه کېږي، په هغوی باندې عشر او خراج دی. نه که دینه ستا ملک نه چلیږي، ته به بیا شاه صاحب لیکل دي فنحتیج الی اکثر من ذلک، که دینه زیات هم ضرورت وي د ملک چلولو دپاره، فعلی رؤوس الکاسبین، نو بیا به ته هغه کسانو باندې ټیکس لګوې کوم کسان چې هنرمند دي، او کوم کسان چې باقاعده کاروباری حضرات دي، تنخواګانې ښې دي. نو هر یو کس باندې ټیکس دا به نه لګوې، په هر یو شي باندې به ټیکس دا نه لګوې. نو مینګایی گرانی چې نرخونه زیات شي، دا یو غټ طوفان دی، دا یو غټ لعنت دی، دا یو غټ بدی ده، دا یو غټ شیطانی ده په یو ملک کې چې دا بدامنی پیدا کوي، دا نفرت پیدا کوي، دا فرقواریت پیدا کوي، دا تشدد پیدا کوي، دا غلا پیدا کوي، دا زنا پیدا کوي، دا ظلم پیدا کوي، دا بې انصافی پیدا کوي. کوم ملک چې دا سلسله وي، هلته د امن چغې او ډنډورې نه شي غږولی. هلته به فطري خبره دا چې د چا ضرورت نه وي پوره، هغه به غلا کوي. چا ضرورت نه وي پوره، واده نه شي کولی، هغه به زنا کوي. که بل څوک ورته نه ملاویږي، هغه به د خپل چار دیواري او د چادرم خیال نه ساتي، هغه به خپل ضرورت پوره کوي. وجه څه ده؟ ځکه چې هغه د خپل ضرورت په دایري کې، د حیوان په دایري کې ژوند تېروي. حیوان چې ضرورت نه پوره کوي، هغه بار څه کوي؟ نو بنیادی ضرورتونه پوره کیدل دا لازم دي، دې دپاره چې ستا د انسانیت سفر شروع شي. دغه وجه ده چې کله قحط خور وي او یو سړی غلا وکړي، دغه به لاس نه کټ کیږي. دا د شریعت حکم دی، هغه ستا ضرورت ګوري. بل طرف ته یو سړی واده نه دی کړی، واده نه شو کولی، هغه زنا وکړه، دغه حکم مختلف دی، هغه د مرګ حکم نشته. ولې؟ اسلام دغه ضرورت ته وزن ورکړی دی. چونکې دا سړی ضرورتمند و، دنه ګناه وشوله، نه دا ګناه ډېره بده ده، خو دومره نه چې دا د مړ کړی شي. وجه دا ده چې هلته هغه ضرورت کنسیډر کیږي پکې. نو اسلام دا ټول شیونه داسې انداز سره بیلنس کړي دي. نو په کوم ملکونو کې داسې وي، بادشاه چې مځکې نه، وسایلو نه، معدنیاتو نه، نباتاتو نه، غرونو نه، موسمونو نه، اوبو نه، ذخایرو نه، او بیا پڑوسی ممالک کی لین دین او د هغوی معدنیاتو وسایلو نه خبر وي، نو هغه به اولنۍ توجه دې خبرې ته ورکوي چې زما مځکې کې د هر پټي کې سونه وشي. هر پټي کې سونه وشي مانا دا دی چې ته مځکه آباده کې، د خلکو باندې ولګوي. بهترین کار زراعت، بهترین کار دی. زمونږ پاکستان چین نه سره غواړي، غنم را غواړي، اوړه را غواړي. یو ملک او یا فیصد چې زرعی ملک دی، پاکستان خپل شان ته یولس ملکونه ساتلی شي. یولس ملکونه د زراعت خبره کومه، یولس ملکونو ته وړه ورکولی شي. هغه ملک څه کوي؟ چین نه غنم را غواړي، چین نه غنم را غواړي. او ستا خپلې مځکې چې کوم دي، او یو سړی سره دومره مځکې چې هغه پوره عمر کې خپلې مځکې کتل نه دي چې کوم ځای نه شروع کیږي او کوم ځای کې ختمیږي. سند کې بعض کسانو سره دومره مځکې دي چې یوه یوه نیمه ګنټه ریل ګاډی سفر پکې کوي، او د هغوی مځکې نه ختمیږي، هغوی مځکې نه ختمیږي. زما اشاره زرداری طرف ته دی، زرداری طرف ته دی. که دته څوک ووټ نه ورکوي، او د ده په مځکو باندې کوم خلک کار کوي، نوکران، د ده غلامان، صرف هغوی هم د ته ووټ ورکړي، بیا هم دا سړی ته پارلیمنټ نه شي ودرولی. دا بیا سره د خپل نسل په پارلیمنټ کې ناست دی. نو په داسې ملک کې ته ماته په پارلیمنټ کې د مذهب نارې مه لګوه. ته جمهوریت ماته په معیشت او په زراعت کې اول پیدا کا، د مځکه خلکو دپاره عام کا، جمهوریت دې ځای نه شروع کا. جمهوریت په سیاست کې دړې رستو راځي بیا، ځکه چې په معیشت کې جمهوریت نه وي، نو ته خو ما په پیسو مه اخیستی شي مڼه، ته خو زما ټول کلي وټونه ته په د غوړو په ټیمونو باندې اخیستی شي. او دا سلسله روانه ده. کلی وطن کې دغه سلسله کیږي. گلی محله پخول
دا د ریاست ذمہ دا او منگ وی بس یو ٹرانسفارمر راتا راوڑا زمنگ دا کلے ووٹ تھا تا در کی لکھل برا سر ہو کے آو ٹرانسفارمر ہم راوڑی ہو تویز مسرا زوڑن کی بیا ہائے ہائے نو کوم شی نه چې ضروری دی هغه طرف ته موږ متوجه کیږو نه او بیا څه چې وسایل نه پوره کیږي نه زمونږ د ملک سرمایه دار او جاگیردار موږ رهن کې خودلی او بین الاقوامی ورلد بینک آئی ایم ایف سره چې دی باندې یو ځل ما مستقله خبره کړې وه پاکستان باندې دی وخت کې څومره قرضه ده 130 بلین ڈالرز 130 بلین ڈالرز دا مول دا حکومت وی کنه وی او دا د صرف د یو قسط پرو کولو د پارا یو قسط پرو اے څنګه دا تما باندې 100 روپی دی او پاغه باندې سود راغللو 50 روپی او ما سره کال پتی ردو باندې 50 روپی هم نشته چې تا ته درکم بیا زه تا ته وایم چې داسې وکا چې ته ما ته 100 روپی نور قرضه راکا او هغه 50 روپی به جیب کې کېدم ما 50 روپی به تا ته زه ستا قسط واپس کما نو بل کال چې دی 45 روپی دی نو زه وایم چې ما سره خو نشته دی خیس چیرې ته داسې وکړه چې ته ما ته 100 روپی راکا او د 45 روپی واپس کا او 50 زما ضرورت دی او بل کال چې دی 25 روپی وي صرف د قسط پورو کولو دپاره موږ ورلد بینک آئی ایم ایف نه قرضه اخلو نو اوس خبره داسې ده دی وخت کې د پوره دنیا 77% دولت دا د 1018 کسانو پلاس کی دے 1018 کسانو پلاس کی دے تیسری دنیا پدی کی نیپال پدی کی بھوٹان پدی کی افریقہ پدی کی انڈیا پدی کی پاکستان او پدی کی دا تیسری دنیا بے شمار ملکوں نے دی دا آئی ایم ایف سمرا قرضہ تھا اور باندھی 188 ٹریلین ڈالرز 188 ٹریلین ڈالرز نو سوال دارے چھ تزما مقروضی ہے نہ تو شگاڑ آخلے مانا بتا پوس کہے تو یہ شیئر از ٹیسلا آخلا مزمی نا چھ تاس دومر پیسی دما تو پیسے واپس راکا نو کم گاڑے والا ما یہ رزان تا سخا استعمال ہوتی گاڑے والا کم پیسے چھ تر ٹیسلا باندے خرچ کے غما تا راکا ما بے خیر نہ تداس نشی کوالے قسط نشی راکا والے زموائیں دا کم پٹے چھ دے دا بچو تش خوراکے بچو باندے ٹیکس ہو لگوا دا کم دا ستا پی آئی اے دے دی باندھے ٹیکس وہ لگوا خا ستا چکم دا سٹیل مل دے دا زما پہ اختیار کے راک خا ستا بجلی دا دی قیمتونا دا دی تعین با زکوم ستا دا پیسے انفلیشن او اتار چڑھاؤ دا زما پلاس کی خا اوکے تو وزیر خزانہ دا زما پہ مرضی باندھے لگے سکھ بل گئے اگا کس چاہ پا ورلڈ بینک کی نکر پاتی شوئے دے اگا کس بتا لگے زکر جی is already trained enough شی دب خلق نا پیسے سنگ راو باس ہے ہائے دید وجی نوی شی دا زنگل لرگے دا تبر سر ور سر نشی نو دا تبر ونی نشی کٹ کوالے نظم خپل یاران دا سی دی چو کم کسانو دا پارا پاکستان جدا شوے دے اگو تا یو علاقہ ور کڑے شوا جاگردار سرمایہ دار ہر یو کس تر والا او دا غد تاریخ پڑاو گا نہ تب ضرور دغه پلار او غور ټر نکته چې رسې تا ته پته ولګي چې خا خا دغه علاقه دغه د ټر نکته ور کړی شی او نو زمون او نسل د پارلیمنت کې ناشته سترګي پټی کا او راتنون کې شپې ته 50 کال ورستو ته یو لیست جوړ کا دغه دغه کسانو نسل په پارلیمنت کې ناشتي او لیست جوړ کا ستاز کومه دریا مې پیړي شي دستا په اولادو کې هغه دغه سی خوار او ذلیل وي او د دوه کومه پیړي شي کوم دغه بتا باندې حکومت کوي د خبرې مسله پاره وکړلې د د پارا شیما مشاور الله دهلوی رحمت الله علی د دین اسلام نظام معیشت حواله سره دغه بنیادی شینو طرف ته اشاره کړی دی دغه شینو دی چې پوره دنیا کی خلق دی خبرې ته اهمیت ورکوي او موږ دې طرف ته متوجه نه یو ځکه دا زمونږ د مذهب په مطالعه کې دغه چپټر او شامل نه دی ایزانو یو ملک چلولو لپاره د عسکری تنظیم هم ضرورت دی او بیا د سرکاری عملے تعداد سمر پکار دے دیوانی شاہ سب خبر کڑی دا نن مدا چپٹر ختم ہول خبر دا دو شین پات شولو چې د عسکری تنظیم ضرورت ولے دے دیو ملک چلولو د پارا مطلب فوج اور پولیس دا ولے ضروری دے 1500 کال مخینے سڑے دا خبر تاسو ته کوي کله چې دنیا بشمار ملکونه د دې اهمیت نه خبر نو امنګ دیوانی خپل غوګونه ونه ګراول
عايزانو دنیا دا خبرې استعمال اختیار کړی دي. تاسو به دا وایي چې دغه د نن کتابونه مونږ پړاو مونږ ور باندې خبره کوو. دا د هغه زمانې خبرې دي چې دنیا ور خبره نه وه. او ځکه د مجتهد او امام دی چې ده تاته وویل چې دنیا کوم طرف ته روانه ده، دا شیونه وکړه، دا شیونه وکړه، مونږ ونه کړل، دنیا باقاعده کړي دي. هغه زړې خبرې د دنیا جدید قومونه هم دینه فایده حاصلوي، خو زما مسلمان دینه غافل دی، زما مسلمان دینه غافل دی. دې د وجې نه ما بېګا چې خبره کوم وکړله چې زمونږ نیک خلک چې کوم د معاشرې دي هغه پارلیمنټ ته لاړ شي، د هغو تربیت د زراعت حوالې سره نه دی شوی. هغوی نهري نظام نه نه دي خبره چې ته د یوسف علیه السلام مطالعه وکړې، د مصر مطالعه وکړې چې هغه نهري نظام څنګه قائم کړی و، ته د موسی علیه السلام د ژوند مطالعه وکړې چې د قوم ازادي دپاره هغه د خپل قوم تربیت څنګه کړی و، ته د نبی صلی الله علیه وسلم د ژوند مطالعه وکړې چې مدینې نه چې کله مدینې ته دوی هجرت وکړل نو بیا تنظیم سازی څنګه وکړله، داسې انداز سره چې په دې کې ستا مسلمان کېدل لازم نه و. که ته یهودي یې که عیسایي یې، د نبی صلی الله علیه وسلم بیټک کې به موجود وې، هغه به تاته ښودلو چې امن به څنګه راځي، ترقي به څنګه راځي، خوشحالي به څنګه راځي، تعلیم به مونږ څنګه عام کوو، حجرې به څنګه جوړوو، سینټرې به څنګه جوړوو، د خپل ځای دفاع به څنګه کوو. په دې موضوعاتو باندې مونږ خبره نه کوو، حالانکه دا هغه خبرې دي چې دین اور څوک انکار کولی نه شي. میثاق مدینه څه ته وایي؟ میثاق مدینه خو دغه ته وایي چې ته خلک راټول کړې او ته به خپلې علاقې ته ترقي څنګه ورکوې، علاقې تر دې حده پورې چې سړی په خپله انپړ وي که نه. بل ته م وایي چې مڼه تعلیم خو ډېر بیکاره شی دی، ځکه دی د اهمیت نه خبر نه وي، د خپل جهالت پټولو دپاره به دی خپل اولاد هم جاهل ساتي. ما ته اوس پورې یاد ده چې دا د سکول ته کوم کسان روان و، تورې ټوخلې به بسر کړې، زموږ په ذهنونو کې اوس هم دا خبره ناسته ده چې علما به څه وویل، دا وګوره د شیطان زمان سکول ته روان دي، دا وګوره سکول ته روان دي د انګریز زمان، دا به چا ویل؟ دا به زما پښتون وویل، پښتون نه، زما پښتون وایي چې زما هر پنځه بچي دي که دوی هر څه جوړېدلی شي، دوی د ملایانو حافظان جوړ شي. ملایانو حافظان څه مطلب؟ چې هغه د دنیا به دنیا مافیا نه بې خبري په علماو کې څومره طبقه دې دنیا ته خبره شي، دا ډېره کمه طبقه ده. خو زه ډېر افسوس سره وایم چې زموږ په مدارسو کې، نه صرف زموږ په یونیورسيز او په کالجز کې هم، د دې شي تعلیم او تربیت نه ورکولی کېږي چې ته به نظام څنګه چلی، ته به د ملک ترقي دپاره، د کمیونټي ترقي دپاره کوم کوم شیانو باندې غور وکړې. بهرحال عزیزانو، دا دین دی دین، او یو دیندار سړی آخرت نه شي ښکلی کولی څومره چې دنیا ښایسته نه کړي، او د دنیا په ښایست باندې ستا آخرت نه تباه کېږي، ستا آخرت کې هم ترقي راځي. دې د وجې نه چې دلته ستاسو نمبر وي، په آخرت کې به هم دومره نمبر وي. الله رب العزت ته مونږ و تاسو ته شعور نصیب کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.